أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دا پا مورخا 9/1/2020 بانده ازار الله ولد عبداللطیف و ساکن گڑی کاکاخیل رجر پا تانا پران کے دا خپل سوزکی نمبری 5078 RIS او ڈریور امانت او اغسر جکم لوڈر نومان دا لکمان سوری دا هغه د ګمشدګي او د اغواکېدو رپورټ وکړو په هغه رپورټ باندې چې کوم دی نو مقدمه درج رجسټر شوه او زمونږ آر پی او صاحب مردان چې کوم دی نو په هغې باندې زمونږ ڈی پی او صاحب 400 ته د سوزکي او د ملزمانو د اریسټ کولو هدایت جاری کړ. ڈی پی او صاحب 400 ته چې کوم دی نو زمونږ په نگرانۍ کې په مشتمل ایسیچو پړانګ او سی ای او تانا پړانګ یو ټیم تشکیل کړ او دې ټیم چې کوم دی نو په ساینسي خطوطو باندې تفتیش شروع کړ. د تفتیش دوران کې چې کوم دی نو هغه سوزکی چې په سوزیدلي حالت کې د علاقه تانا اکوړه نه برآمد شو او بیا چې کوم دی نو ملزمان ستاسو د وړاندې ولاړ دي چې په هغې کې شاه خالد نوید جان جواد او مختار شاه دا پکې ملوث وو. نو نوید او شاه خالد او مختار شاه دا پکې چې کوم دی نو ارست شوي دي. د ملزم شاه خالد او د نوید په نشاندهی باندې چې کوم دی نو مړي هم د اوبو نه د علاقه تانه اکبرپوره په دریاب کې دوی غورځولي وو د مرګ نه بس هغه هم برآمد کړی شو او سوزکی چې کوم دی نو هم باقاعده د دوی په نشاندهی باندې د علاقه تانه اکوړه نه برآمد شوی دی. مزید تفتیش جاری دی. انشاءالله دی کې دوی سره نور کوم ملګري دي د هغې به هم باقاعده معلومات د دوی نه کیږي او د هغې د اریسټ کولو دپاره چې کوم دی نو باقاعده ټیمونه به تشکیل کیږي. د دوی وجه نه دا دی جی چې کوم دا لقمان شاه چې وو چې کوم مړ شوی دی د ده ماما سره د ملزم شاه خالد د زړه دشمني هم وه او په دې کې چې کوم دی نو د ځمکې تنازم وه. نو په هغه وجه باندې ده چې کوم دی نو دا سوزکی او دا دوه کسان چې کوم دا دواړه اغواک او پس د اغوا کېدو نه بیا هغې له لاسونه تړلي وو او بیا چې کوم دی نو مړ کړ او په دریاب کې چې کوم دی نو وغورځولو. الکان په 2013 کې دا د کونی بلا په کیس کې او په ده باندې دیا په ما دا ده کړ پخوانه ما پورې ختلې ده کا شپږ کاله ما هغه کیس وکړ زه خدای پکل ته بری کړم او دا لکه هم بری کړ په لقمان مخکې هم دا دعوه کړه د غلا او د ده لکه مقصد دا دی چې په کلي باندې زستیا شلول اوس ما ته ووایا نو دشمن ورغی په کور باندې اونې به نه کټکې ماشومان به نه قتلې بوډاګان به نه ذلیلې ښځو ته به څه نه وایې دوی کې دغه احترام نشته دا زه ماشومان چې په کوم بې دردۍ به یې مړ کړل که نه دغه دشمني زموږ نشته هدومره کم کار چې دوی وکړ موږ سره او دوی سره یې په کومه ګناه کې وکړل. نو د هغوی دا مطلب دی چې خپله بالادستي ثابتول او بل کمزوری کول ځان ته خدای ویل خدای ته وایي بس مطلب دا شی دی چې د هغو ګوتو زروه مسره کوم چاته وایي چې دا دغه دا کلی په ما سینګه ده ما ته ټول کلی نه شي ودرېدلې ما ته ولاړ دی په ما باندې دعوې کوي لکه بس دغه دغه مقصد دی چې تا بل دلیلول او ځان وچتول او د څلور درې واړو وروڼو څلور وروڼو دا یو مړ دی دا درې پاتې شو دا ټول یو نظریه ده کور کې یو سړی دی که نه یو پته کې راویني نه نه اوس بینه ته پوسو کوي بیې ګناه دی نو مطلب دا شی دی چې لکه هېڅ سره په کې نشته مخکې د ماشومې کیس وکړو په هغې کې بیا داسې مقرره چې ګل خان دلته شو او هغه وویل چې یاره ما خو کار کړی دی خو دا څوک شاده دلته نه کوي نو ما ته وایي خېجه ګاډي ته ما ته زه کوم که نه خېجهکړم ته نه پوهېږم سړی زه به هلته ودرېږم ورته راشه زه به ولاړې ما ته به اشاره وکړي زه به راشم چېرې راوستم راغې خو زه نه وټوم په هغه ډېره سخته تېره شوه دغه وخت سره او زه مور ایسار کړم رالم ودرېدم ګل خان ما ته اشاره وکړه زه رالمه ما ته یې وی د سړي څخه تپوسونه کوو څو ورته لږ وکې ده ما د ویدې د نجونې اوچته کړې ده بیا لاړو بره ویدې بالاخانه کې مې غورځولې ده ځکه زما شهادت دی په هغې کې او د ځان ته ټارګېټ کړی دا په ما شهادت کړی دی. نو بس وکړو شکر الحمدلله ظلم نه شو برداشت کولی دی وایي چې لکه څه هم د خلکو په شان شي دا ځنګل دی ځنګل کې ستاسو کاکا لقمان زما خورئ
نوخوان نه خړې نوخوان نه خړې اضا له مامور به کړې دا ستاره رشتہ دار دي چې کوم کسان به شي دا مې ته دا مونږ دي بالکل مطمئن بالکل بالکل په دې کیس کې خدای دې وسره خو کې کوم همت مونږ سره وکړو دا به چا معلومه بسم الله الرحمن الرحیم زما زهر الله بچنه مونږ دي زړه د کچرې روزګار کوم او په 8 تاریخ باندې د شپې 8:30 بجې زما گاډي رک شو ز سټی تانیر ته تقریبا 11 بجې رالم د دوی سې چو په دې سره خو کې کوم موبایل سې چو چو ارا سره شو لاړو موقع لا په موقع وي چې دا پلان و تانه کار دی هغه موبایل راوستو دا هغه دا موبایل سې چو یم راوستو هغه خپل کار کړی وکړه ما په چا هغه وخت سره شک شو بنو او د دې وجه لنو چې ما وې کدمه دا اندغه ته نقصان اون رسید زمو په دښمنۍ لکه د شاه خالد او شاه رضا او اقتباچا دي سره وا د په خوانه خدامړو نه و د ازمکه کاتب ماته وی او دغه نو مونږ یاره زب اوس کو پدې لاس کې د اسنه د الکان نه لزای کی خو د پولیس والا سره د خدای پر ډیر زیات خو کی ډیر زیات خو کی او خصوصي ډیس پی صاحب د زمونږ دغه کو دا کیسې په لګ وخت کې مکمل کو او مدیان یونی ول نو زمونږ لکه دوی سره دوی مونږ سره ډیر زیات ظلم وکړو مونږ ډیر غریبانو مزدور کار خلک یو نه ټوپک ګرځولو یو نه لګیو خو بس خدای دې فورس سره خو کی چې زمونږ دا کو